ای ته خبر مودی وشوی چی؟ ای ته خبر مودی وشوی چی؟ زه او زلم هم په خپلو کې سره وران یو. زلم زما نه منی، زه مې د زړه نه منم. زه مې د زړه مجرم یم، زړه مې زما مجرم دی، مونږ سره نه رغیږو. ای زړه راته اوس هم دا پیغور راکوي چې نه د ځان دې کړم نه د جانان دې کړم. زړه راته اوس هم دا پیغور راکوي چې نه د ځان دې کړم نه د جانان دې کړم. ایسته غطا دې کړم، ځان دې په مرګ واچوو. هغه د بل د کور شوه، هغه د بل د کور شوه، د بچو مور هم شوله. زړه راته اوس هم دا پیغور راکوي، زه دې برباد کړم خو بربادومه به دې. زه دې برباد کړم خو بربادومه به دې، خو ته لږ صبر وکړه. نو تا ته هیله لرم، تا ته محتاج یم. یو ځل راشه خیر دی، مونږ سره روغ کړه، مونږ سره نه رغیږو. اوف ما زړه روغ کړه کنه، اوف ما زړه نه رغیږو. ما ته خیر مه راځه خو زما دې زړه ته راشه، زما دې زړه ته کښېنه. زړه مې لږ پوهی که خیر دی، ما دې نور نه تنګوي، نور دې بس تا نه غواړي. زه هم ډېر ښه نه یمه چې دا پرېښوده یمه، که زه د مرګ نه ومه خو زه د ژوند هم نه یم. نو تا ته سوال کومه در ته لمن نیسمه، در ته په خپو پرېوځم. نو تا ته سوال کومه در ته لمن نیسمه، در ته په خپو پرېوځم. ای زه در نه نوره مینه نه غواړم، زه در نه هیڅ نه غواړم. یو ځل راشه خیر دی، ما زړه روغ کړه کنه، ما زړه نه رغیږو. ما زړه څنګه چې روغ شو، خیر دی ته بیا لاړه شه، خیر دی خپل ژوند دې وکړه. در نه ګیله نه کوم، همداسې ښه یمه، مات ښه یمه. خدای مې دې نه رغی، برباد ښه یمه. ځکه هر څنګه یم خو تا ته مې ځان بخلی، تا ته مې ژوند بخلی، تا ته ژوند غواړمه. خدای دې آباد لره، خدای دې آباد لره.